بسم الله الرحمن الرحیم. آیا په افغانستان کې لوی جرګه په افغانستان کې د ځینو ستونزو لپاره د حل لار کېدای سي؟ که چیرې په افغانستان کې د نجونو د زده کړو مسله او د کار مسله حل سي، آیا نړۍ به افغانستان په رسمیت وپیژني؟ که یا دا او دې ته ورته یو شمېر نور مواردو نن د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو د نړیوال مرکز مشر ډاکټر صاحب عتیب مختار سره بحث کوو. ښاغلی ډاکټر صاحب، په خیر راسئ. نن خبرې ته که دا راته ووایاست چې که چیرې لویه جرګه راوبلل سي، په افغانستان کې د اسلامي امارت د مشرانو لخوا دغه ځینې ستونزې چې افغانستان کې شته، مثلا د نجونو د زده کړو او کار مسله، بیا به وروسته د نړیوال د خوا اوسنی اسلامي نظام په رسمیت سره وپیژندل سي، که یا نړیوال به نورې بهانې لټوي؟ تر ټولو د مخه لویه جرګه، لویه شورا، ملي شورا، نړیوال شورا، دا د افغانستان د خلکو داخلي موضوع دی. بله، قطعا مه هیروئ چې د افغانستان په تاریخ کې لویه جرګه یو سپېڅلی تاریخي قدرتمند ځای درلودلی. د افغانستان اسلامي امارت په ده پوه دی او تاریخ هم ګواه دی چې زموږ ستر لارښود، د افغانستان بنسټ ایښودونکی، ځلیدلی ستوری ستر احمدشاه بابا هم د یو لویې جرګې په نتیجه کې ځان د افغانستان ملت لپاره انتخاب کړ. نو لویه جرګه په نتیجه کې میرویس نیکه هم د ګرګین د سترې دسیسې او فرهنګي، سیاسي، کلتوري، نظامي یرغل نه افغانستان وژغورل. په دې لحاظ لویه جرګه د افغانستان په تاریخ کې ډېر ځلانده ستوری او تاریخ لري. زه فکر کوم امارت اسلامي افغانستان کې د احمدشاه بابا پر قدمونو قدم کیږدي، موږ مطمئن یو چې د افغانستان د ملت او د نظام په منځ کې به هېڅکله واټن رانشي. بله، بله. ښاغلی عتیب، دغه د نجونو مکاتب په کور دننه هم غوښتنه کوي، عام خلک، نړیوال هم د دې غوښتنه کوي. د اسلامي امارت په اډانه کې هم په لوړ پوړي چارواکي، یعنی په لوړه کچه، مثلا عباس تنگزی یو مثال دی، یادونه کوي چې د نجونو مکاتب باید شروع سي او دا د دوی حق دی. دوه کاله کیږي، ولې څه وخت به شروع کیږي ستاسو په فکر؟ فکر کوم د نجونو مکاتب که سبا هم خلاص شي، نو ایالات متحده امریکا به افغانستان اسلامي نظام په رسمیت ونه پیژني. د ایالات متحده امریکا یا د امریکا لپاره د نجونو مکاتب یا ښوونځی خلاصول یو بهانه او پلمه دی. امریکا په افغانستان کې ستر ستر جنایتونه کړي، اتل لکه انسانان یې وژلي، دلته د خلکو کور، کلی، جومات یې وران کړی، دلته د خلکو د ارزښتونو، باورونو، اعتقادونو پر خلاف یو نظام په دوی تپولی. تر کوم ځایه پرې تیږي چې د نجونو مکاتب او ښوونځی خلاصول دی، دا د افغانستان د اسلامي امارت دنده او مسؤلیت دی چې د خپل ملت غږ واوري، خپل ملت عمومي افکارو ته مراجعه وکړي. د افغانستان د ملت غږ دا دی که تاسو غواړئ چې یو خپلواک آزاد ملت واوسیږئ، د ګاونډیانو سره سیال واوسیږئ، په ساینس او ټکنالوژي کې تر ټولو غوره واوسیږئ، دلته سیاست مدار نظام ولرئ، یو اقتصاد محوره نظام ولرئ، د نړیوالو قوتونو، قدرتونو په دې هژمونیکو لوبو په منځ کې له منځه لاړ نه شئ. غوره لاره دا دی چې د نجونو مکاتب او ښوونځی را خلاص کړئ. دا د افغانستان د ملي منافعو لپاره او د اوسنی نظام د پایښت لپاره مفید، مؤثر او اغیزمن دی. هوښیار نظامونه، هوښیار نظامونه همیش د خپل ملت عمومي افکارو ته مراجعه کوي. د افغانستان د ملت عمومي افکار دا دی چې د نجونو مکاتب خلاصول هم د اسلامي نظام د پایښت لپاره او هم موږ د یو آزاد خپلواک ملت په څیر نړۍ ته معرفي کوي. بل لاره نه لري امارت اسلامي افغانستان پرته له دنه چې د خپل ملت غږ واوري. او د افغانستان د ملت غږ دا دی چې د نجونو مکاتب او ښوونځی دي خلاص سي. پر هر میکانیزم دوی کار کوي، هر ایجاب ورته تعیني، لیکن قطعا تړل د نجونو مکاتب د افغانستان د ملت په ګټه نه دي. بله، ښاغلی عتیب، ولې نړیوال بهانې کوي؟ تاسو د بهانو یادونه وکړله،
ولی بهانه کوي د دوی اصلي موخې او هدف څه دي په افغانستان کې چې افغانان ځوروي او د افغانان د ځورونې څخه خلاص نه اخلي افغانستان کې؟ که متوجه سي نړۍ نن جګړه کوي که سیاست دی که تفاهم دی که مرستې دی ټول د منافعو پر بنیاد دی د ملي ګټو پر بنیاد دی. افغانستان باید خپل ملي ګټې ته یو تعریف ولري. د افغانستان ملي ګټې دا دی چې افغانان تر ټولو دمخه د افغانستان ملي منافع یعنی ملي ګټې تعریف کړي. تر هغه وخته پرې چې خپل ملي ګټې تعریف کړي نه په یو متوازن بېطرف بېپرې ستراتژیک سیاست منتج شوی نه یو موږ نشو کولی د نړۍ د اقتصادي او سیاسي انزوانه ووزو. غوره لاره دا دی چې اسلامي امارت دی د افغانستان ملي منافع تعریف کړي او هغه ملي منافع دا دی چې افغانستان د هیڅ چا لپاره تهدید نه دی چې همداسې د اسلامي امارت په ستراتژیکو اهدافو کې هم دا راځي چې دوی د اتصال سیاست غوره کړي یعنی افغانستان یو اقتصاد محور سیاست لري د اتصال سیاست لري د هیڅ چا سره جنګ نه لري د هیڅ چا سره جګړه نه لري او نه غواړي چې افغانستان د نورو ګاونډیانو د استخباراتي جګړو مرکز یا محور وګرځي. غوره لاره دا دی چې اسلامي امارت په دې اوسنۍ شرایطو کې د افغانستان ملي منافع تعریف کړي چې هغه دا دی د نجونو مکاتب پرېږدئ ستره لویه جرګه جوړ کړئ دې څنګ کې هر افغان ته د ده جرأت او جسارت ورکړئ چې اسلامي نظام تر چتر لاندې ژوند وکړي پخواني مسایل هیر کړئ. هر هغه ډله چې افغانستان انزوا ته وړي دلته نیابتي جګړه کوي د شمال هغه ظالم منفور ډله چې د افغانستان د ویشلو د تجزیې خبره کوي هغه باید په افغانستان کې وځپول شي، هغه باید د افغانستان په جغرافیه کې پاتې نشي. هر هغه افغان که هغه د شمال دی که د جنوب دی که د شرق دی که غرب دی که تاجک دی که ازبک دی که ترکمن دی کله چې د افغانستان ملي منافعو ته ژمن دی د افغانستان تاریخ ته ژمن دی اسلامي نظام تر چتر لاندې ژوند کول غواړي هغه دوی حق لري من حیث یو آزاد او خپلواک افغان په خپل کور او خپل کلی او خپل جومات کې ژوند وکړي او سیاست وکړي. لیکن هر هغه ډله چې د افغانستان هویت نه مني تاریخ نه مني تجزیه غواړي هغه دی باید د امارت اسلامي له اړخه وځپول شي او دغه د افغانستان ملي منافع وي. هغه څوک چې د افغانستان تجزیه غواړي تاسو یادونه وکړه ځان ته افغان وایي اما بیا هم د افغانستان تجزیه غواړي چې افغانستان تجزیه سي، آیا د نورو هیوادو په اشاره دا کړنه دوی ترسره کوي؟ ګورئ د افغانستان د تجزیه خوبونه روسانو هم لیدل. د افغانستان د تجزیه خوبونه تهران هم لیدل. د افغانستان د تجزیه خوبونه واشنگتن او جو بایدن هم بار بار د موضوع تایید کړل چې افغانستان یو ملت نه دی باید وویشل شي. اما تاسو ولید چې د دوی خوبونه اوبو ته لاهو شول، ځکه دلته یو ملت شتون لري، یو قوم شتون لري، یو ډیر با عظمت تاریخ لرونکی ملت شتون لري، د احمد شاه بابا او د میرویس نیکه په څیر اتلان شتون لري. دلته د شرق امپراتور هم پښې ورماتې شول، روسانو په تیښته د افغانستان نه ووتل. دلته انګریزان هم له د افغانستان په جګړه کې ستړی شول او د افغانستان په جګړه کې انګلستان خپل حیثیت په بحر صغیر کې له لاسه ورکړل. همدې لحاظ امریکا او ناتو هم خپل قوت وزمایل، لیکن په افغانستان کې مات شول او د افغانستان د جغرافیې نه ووتل. په یو جمله باید دا ووایو چې افغانستان نه بیلیدونکی نه تجزیه کیدونکی جغرافیه لري چې دا خوب د څوک نه ویني او هر هغه ډله هر هغه استخباراتي تپلې یا سازمانونه که د افغانستان د تجزیه خوبونه ویني د افغانستان د مخه به دوی تجزیه شي. موږ مطمئن یو چې دا به یو ډېر بې معنا او بې مفهوم خوب وي چې د افغانستان په حق بله. ښاغلی عطیف، دوی خو ځان ته افغانان وایي، نو ولې د افغانستان تجزیه غواړي؟ یو څوک چې افغان وي، دیني اسلام وي، په افغانستان کې ژوند کوي، ولې د افغانستان تجزیه غواړي؟ په کور دننه د بهر څخه شعار نور کوي. زه فکر کوم هغه چې د افغانستان د تجزیه خبرې کې د ګوتو په شمېر څو جاسوسان دي. اکثر ملت
اکثرا ملت هم په تاجک او ازبک او ترکمن او هزاره او کې څوک دا موضوع نه مطرح کوي. بل هغه چې مطرح کوي د نړۍ استخباراتو له طرفه پروژه اخیستې بل یو واحد ملت ته داسې نظریه او سناریو مطرح کړي چې افغانستان باید داسې یو نظام ولري چې هغه تجزیه شي، خو فکر کوم دا یو خوب دی او خیال دی، په ده باندې بحث هم بې معنا دی، ځکه افغانستان ټول افغانان مشترک د افغانستان پر نوم باندې، تاریخ باندې، ستر مقاومتونو باندې، جهاد باندې، مبارزې باندې فخر کوي او ویاړي پې. هر هغه عنصر او المنت چې د افغانستان ملي منافع ته تهدید وي هغه باید له منځه لاړ شي. د مثال په توګه وایم ملي منافع بل پر خلاف یا د قومونو د ویش موضوع مطرح کوي هغه باید د صحنې نه لرې شي، او دا د یو آزاد او خپلواک ملت حق دی. په امریکا کې هم چاته اجازه نه ورکوي چې د یونایټډ سټیټ آف امریکا د تجزیه خبرې وکړي. انګلستان هم داسې، پاکستان او ایران هم داسې. موږ هم من حیث د یو آزاد او خپلواک ملک حق لرو چې هیڅ چاته اجازه ورنکړو چې یو مټی افغانستان په قومونو، ټبرو، ولایتونو او سمتونو باندې وویشي. اسلامي امارت د ته ژمن دی چې د افغانستان د ملي منافعو نه دفاع وکړي. بله ښاغلی ډاکټر صاحب، هغه خپل خبرو کې چې تاسو مخکې یادونه وکړله چې مخکې د بشر حقوق نقض کړي وي، یعنی جنایت یې کړی افغانستان کې، امانن بیا د افغانستان د بشر د حقوقو غوښتنه کوي، دوی ته ولې د بشر د حقوقو ځینې د بشر حقوق چې دی افغانستان کې نقض کړي وو، مثلا د بمونو مور یې استعمال کړي افغانستان کې، هغه جنایتونه بیا اوس ولې خلک نه یادي، یا نړیوالې محکمې هغه جنایتونه ولې نه یادي چې دوی سره باید محکمه وسي یا محکمې ته راکش کول سي؟ هدف مې تیر شل کړل. د بشر حقوق په افغانستان کې تر ټولو زیات امریکا نقض کړ. بله، بیا د بشر د حقوق نقض په افغانستان کې امریکایي جمهوریت وکړ. بله، بیا هغه سازمانونه شاهد او ګواه دي چې د جنوب ولایتونه د بمونو لاندې وو، وزره ټنه بم په یو هفته کې د دوی په کورونه غورځېدل. بله، باید د نړۍ پوښتنه وکړي چې د کوم بشر خبره کوي. بله، هغه بشر چې تاسو وژلی، هغه بشر چې کور، کلی او جومات تاسو ته وران کړل، یا هغه بشر چې تاسو د ټولو نړیوالو قوانینو، پرنسیپونو او مقرراتو پر ضد د دوی لاسونه مو وتړل، د خپل خاورې نه لرې په یو جزیره کې مو هلته زندان ته واچول، هغه بشریت او هغه د بشر قانون یا یونیورسل هیومن رایت ډیکلریشن در اعلامیه د حقوق بشر چې دیش ماده دی، دا دیش ماده بند په بند هغه خلک په افغانستان کې نقض کړل کوم چې د بشر حقوق نغاری وهل. بله، افغانستان اوس حاضر. ډاکټر صاحب، څو ورځې مخکې د قطر پلاوی افغانستان ته راغلی و، او کندهار کې د اسلامي امارت مشران سره کتلی دي. دغه پلاوی راتک افغانستان ته څومره په ګټه بلی، یا څومره مصیبت فایل به ولري؟ د قطر پلاوی افغانستان ته راتلل د افغانستان د ملي منافعو په رڼا کې افغانستان ته مفید، مؤثر او ګټور دی. بله، هر هغه ملک چې افغانستان اقتصادي پانګونه کوي، د افغانستان په سترو پروژو باندې پانګونه کوي، د افغانستان له آدرس یا د افغانستان د ملت سره د تفاهم خبره کوي، د امارت اسلامي افغانستان ستراتیژي پالیسي دا ده چې نړۍ دې باید په افغانستان کې پانګونه وکړي. په دې معنا افغانستان اوس ډېر ښه امنیت دی، دلته د قومونو موضوع مطرح نه دی، دلته جګړې نه دي، د شپې سفر کولی شي، اقتصاد محور سیاست لري. د قطر د مشرانو راتلل افغانستان ته د افغانستان د خلکو په ګټه دی. په نړۍ په میډیا کې چې کوم تبلیغات کېدل چې باکې دوی راغلي د امریکا پیغام د افغانستان اسلامي امارت ته راوړي، دا د هغو زهرجنو، دروغجنو، ستراتیژیکو تبلیغاتو یوه برخه دی چې غواړي اسلامي نظام افغانستان ملت ته یا نړۍ ته بدنام کړي. خو حقیقت دا دی چې بله، داسې هیڅ شی شتون نه لري. هر ملک کولی شي افغانستان کې پانګونه وکړي، او دغه سفر د افغانستان لپاره مفید دی. بله بله، ښاغلی ډاکټر صاحب، کله چې د قطر پلاوی د کندهار څخه ځي خپل هیواد ته، سم هماغه ګړی باندې د بهرنی چارو، د امریکا د بهرنی چارو له وزیر سره د افغانستان په موضوع واتو باندې بحث کوي، تاسو څه فکر کوئ په دغه خبرو کې چې په کندهار کې د اسلامي امارت مشران سره سی، یوازې اقتصادي موضوعات و که نور سیاسي موضوعات هم شتون درلودي؟
ګوري د افغانستان ملي منافع دا وایي چې ځینې مسائل هغه د وخت د تېرېدلو سره باید میډیا ته وویل شي. دا ملي منافع وایي. بله ملي منافع دا وایي چې افغانستان یا د افغانستان اسلامي نظام د ایالات متحده امریکا سره ښه روابط غواړي. بله یعنی د اوسنۍ جغرافیه د امریکا لپاره هیڅ تهدید نه دی. بله همداسې د چینایانو او د روسانو لپاره تهدید نه دی. د پاکستان او د ایران لپاره تهدید نه دی. خو د افغانستان ګټه دا دی چې دغه ملکونو ته خصوصا هجمونیکو قوتونو او قدرتونو ته وایي چې تاسو خپل استخباراتي جګړه د افغانستان جغرافیې ته مه راوړئ، ځکه د دوی استخباراتي جګړه د افغانستان د ملي منافعو په خلاف دی. افغانستان جغرافیه د هیچ چا سره ولاړ نه دی، اما زموږ ملي منافع دا وایي چې موږ د چینانو سره هم لرو، د امریکا سره هم، د روسانو سره هم، د ایران او پاکستان سره هم، د یو ناپېیلې متوازن بېطرف بېپرې ستراتژیک اتصال سیاست کولی شي افغانستان په یو اقتصاد محور سیاست بدل کړي چې د افغانستان اسلامي امارت په همدغه اقتصاد محور سیاست باندې باور لري. بل ښاغلی عتیب مختار، کچیری د قطر په شمول مثلا چین روسیا تاسو یادونه وکړه افغانستان سره ښې اړیکې غواړي، مثلا قطر یو مثال دی، نو بیا ولې اسلامي امارت په رسمیت نه پیژني؟ ستونزه چیرته ده؟ اسلامي امارت به ورو ورو په رسمیت وپیژندل شي. د دې نظام پر ضد په تیرو شلو کلونو کې هغومره زهرجن، دروغجن او ظالمانه تبلیغ شوی چې دومره زر به د نړۍ افکار د اسلامي امارت پیژندلو لپاره آماده نه شي. خو موږ مطمئن یو چې زموږ دغه اقتصاد محور سیاست او اقتصاد محور ستراتیژي، اقتصاد محور د اتصال سیاست افغانستان انشاءالله د سیاسي، اقتصادي او نړیوال انزوا نه وباسي، په دې معنی چې افغانستان غواړي د نړۍ سره ښه تعلق ولري. افغانستان غواړي چې د دې نړۍ په دغه کلي کې داسې یو کور وي چې ټولو لپاره امن وي، او همدغه ستراتیژیک جغرافیه زموږ کولی شي د افغانستان لپاره په کال کې میلیاردونو ډالر په نفع راوړي. موږ افغانستان حاضر دی چې جنوبي آسیا د مرکزي آسیا سره وصل کړي. افغانستان حاضر دی چې هیڅ قوت او قدرت دلته ځای ورنه کړي چې د یو ملک لپاره د ټي ټي پي موضوع وي، دا د پاکستان کورنۍ موضوع وي. افغانستان پکې هیڅ لاس نه لري، او افغانستان کولی شي من حیث د یو ناظر په هر قضیه او معضله کې چې د ګاونډیان وي حضور ولري، اما افغانستان هیڅ اجرایي نقش نه لري. په دې لحاظ افغانستان په همغه متوازن، بېطرف، ستراتیژیک اتصال سیاست باندې باور لري چې د افغانستان ملي منافع وژغوري، او افغانستان په نړیوال کچه د تور لیست نه ووزي، د افغانستان اسلامي امارت مشران د تور لیست نه ووزي، متوازن سیاست مالک ووسیږي، د افغانستان کنګل شوي پیسې راخلاص شي، او بالاخره افغانستان د سیال ملکونو سره سیال شي. د افغانستان د اسلامي امارت پالیسي همدا دی. بله اسلامي امارت باید څه وکړي په اخر کې؟ په لنډو کې راته وایست تر څو د نړۍ لخوا په رسمیت وپیژندل شي. اسلامي امارت د خپل ملت غږ واوري، د نجونو مکاتب او ښوونځي د خلاص کړي، په یو ستره لویه جرګه د منتج شي. موږ مطمئن یو چې اسلامي امارت هیڅ بدیل نه لري. دغه ځواکمن مرکزي حکومت د ټولو افغانانو ځواکمن، قدرتمن اسلامي نظام به وي چې هر افغان غواړي دغه نظام تر چتر لاندې ژوند وکړي. ډیره مننه ډاکټر صاحب عتیب مختار، افغانستان کې د ستراتیژیک مطالعاتو د نړیوال مرکز مشر چې تر دا وخته مو زموږ سره خبرونه کې ملتیا کول. تاسو نه ډیر مننه. ډیره مننه درنو لیدونکو، دا و د نن خبره. تر بیا ښه وخت، الف امان.